اور درېمه واده ویمددکم باموال مال غواړئ کاروبار څه دپاره مال دپاره تجارت څه دپاره مال دپاره باغ څه دپاره مال دپاره دوکان څه دپاره مال دپاره امریکا څه دپاره مال دپاره برطانیې ته ولې ځې مال دپاره او سعودي ته ولې ځې مال دپاره دوبۍ ته ولې ځې مال دپاره ځئ که نه ځئ خبرې هم نه کوئ ځئ که نه ځئ اوس لاړ شئ پت درته راورېږي اوس لاړ شئ ټول تختی جهاز کا ټکټ نه ملاوي ایرپورټ ډک دي خلک پراته دي دا هر شی مال دپاره مال دپاره مال دپاره اللہ نے فرمایا مال کی پوجا نہ کرو مال کے سجدے نہ کرو مال کے سامنے نہ جھکو رب المال کو راضی کر دو میں دنیا میں تیرا گھر رزق حلال اور عزت و کمال سے مالا مال کر دوں گا وائے سبحان اللہ سمرا وعدے شوئے سمرا وعدے شوئے وہ بنین چا اولاد نشتا اولاد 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 مولوی صاحب ما وایا د مدرسې کې 12 غټ دا شی غټي دیګونه دا واخل بيجو دیګونه راوړي ما دا اولاد تنظیم وکا ختمونه متمونه وکا اولاد څوک ور کوي په زور څوک ور کوي 12 دیګونه ور کول شي یا خدای پاک 12 دیګونه اولاد ور کول شي 100 دین نه کی کنه خبره 100 کا دیگونا اولاد ورکول شي اولاد څوک ورکوي بعضې کسان داسې دي چې هغې اولاد نه کېږي بعضې کسان دي چې اولاد ورته پلار دی پلار ورته زوی دی په پلار هم کوتک چلی په مور هم کوتک چلی ګستاخه بېادبه نافرمانه الټه پلټه نورې خبرې نه کوم دا خلک راشي هله جي دعا راته وکړه دعا راته وکړه تعویض راته ولیکه اللہ پاک نے فرمایا استغفروا ربکم خپل ژوند کې استغفر الله وظیفه په عمل کې کېده هر مونځ نه پس چې د چا اولاد نشته الله پاک فرمای اولاد مور کومه چا اولاد نافرمان دی باقی دی بدماش دی غونډه دی د مور پلار ګستاخ دی بې ادبه دی الله پاک وای د هغه اولاد به د مور پلار اطاعت گزار وفاشیار اور خدمتگار به وګرځوم وای سبحان الله سمرا وعدے شوئے سمرا شوئے پینزم وعدہ وجعل لکم جنات تا موبائلوں نے سر گردوئی کنا پخواب ٹی ویانے بے بیا غٹے غٹے بیا وڑے وڑے اب بدلے شو اور دمرا شای پاتے شو پیج نہیں لا سمرا شای پیج نہیں کب پیج نہیں دا در تا معلوم دیکھے نا ٹول دا سے ناز دی تب زر کالا مکی مکرمی حاجیان رتا ناز دی ټولو جیبونه ډک دي مونځ نه کوي چې اول مردار شي زیارت نه یې کړی دغه حال دی فرمایا څه دپاره دا وایي دې دپاره خوند اخلم مزه ده کھیل میل دے دا نور گندن پکې ډېر دي شیطان بھی راضي خدا بھی راضي دواړه راضي کوم څه چل دی خپل ماشوم ته مې ورکړی دا خنزیر خلکو په کورونو ګرځي او ځان خرابوي اوس به غټ په 4 لاک موبایل ورته واخیستو بې غمه یم د خپله کې اختی لونه مې د اخوا اختی زمان مې اخوا ته زه دې خوا اختی ښځه مې اخوا اختی ټول مصروف یو په دې ګند کې ولی وی راحت دے استراحت دے اللہ پاک فرمائی دا راحت نہ دے دا استراحت نہ دے دا جہنم اور دے دا اور شعلے دی دا قیامت عذاب دے دا جہنم عذاب دے یجعل لکم جنات خلقہ یو عمل آسان عمل تاسو شروع کئی استغفروا ربکم استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یجعل لکم جنات دنیا میں تمہارے گھر امن کے گہوارے اور جنت کے نمونے بنا دوں گا عمل بکاؤ پزورا عمل بکاؤ سمرا وعدے شوی پیزا سمرا شوی اوس اللہ وی زما آخری خبر ہوا رہی دا اللہ منائی پرشتیو منائی دا غیر اللہ منائی دا چاہ منائی اوس اللہ خبر ہو رہی اللہ پاک کوئی بندہ پیزا وعدے میں درتا ہو کہ شپگم اموارا وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا
ته یو کار شروع کا موز مپرېږده استغفار 3 ځله فرض موز پسې وایا دا عمل ستا کار دے تیرے دائیں طرف تیرے بائیں طرف تیرے سامنے سے تیرے پیچھے سے تیرے اوپر سے تیرے نیچے سے یجعل لکم انہارا مد رحمت نصرت مدد رزق حلال صحت عزت عظمت رفعت زما د قدرت ازما د نصرت تا سره برابر غیر مرئی تا تخکاری نہ لیکن تا سره برابر برابر سیکورٹی ټول قوتونه براوانی اور د رزق حلال ټول طاقتونه براوانی دنیا میں تیرا گھر امر کا گہوارہ اور جنت کا نمونہ بنا دوں گا وائے سبحان اللہ ته چا واځي شوي څومره شوي صدا سے دنیا کائنات یا آخرت په حواله سره صدا سے ټکه پاتې شو چې هغه دې کې نه دعا کې شته ته بالکل دا سماته ګوره خبره هم نه کوي دا وګوره څه د پاره دي سر لک سر خو وځوا بالکل دا سه ناشته سره یې رہی نو ګوره وعده څومره شوي شپږ وعده څومره شوي دا د چا وعده دي د ټرمپ خو نه دي کنه د پاکستان د وزیر اعظم خو نه دي کنه یو ورځ وعده وکړه او ظالمانه چې پټرول ګران دومره ګران شول توبه برز اعلان وکړو نیمه معافي ښکارای چې ما کمال وکړو تا خو په پچه چړې حلال وکړو دا د پاکستان صدر دی الله دې زر تر زر جنت ته ورسوي پوهېږئ په معنی پوهېږئ شکر دې جنت باندې پوهېږئ مخکې واوره ها اوس د آخري خبره ناشنا خبره د خدای خبره زما نه ده زما قول نه دی زما د پیغمبر قول نه دی د الله فرمان دی تا نه الله تا ته متوجه دی الله پاک تا ته مخاطب دی خلقا او د الله پاک یو محبانه پیغام باوري الله پاک وای ما لکم خلق تاسو ټولو باندې څه چل شوی دی مالکم تمہیں کیا ہو گیا زدر تا قرآن اورم الله وای زدر تا عمل در کوم زتر شپږ وعده کوم شپږ وعده او وظیفه در کوم کوم وظیفه یار بالکل دکه سٹارټ نه دا چې خلک ما چرته نه دي کوم وظیفه فزور استغفر الله دا وظیفه در کومه لا ترجون الله وقارا تزما خبرم نه اوري ته په عملم نه کې ته موږ په درې ځله استغفر الله نه وای ته د په معنی هم نه پوي مراد هم نه درځي خلک پتا سچلو شو نه به ازغه درته چولې دي نه به اورتا چولې نه به لاس درته مات کړي نه پستر ګوند کړي ما تاسو سره ثبت کړي دي ما تاسو سترګو نظر در کړي دي لاسونه غوته خپې جبه مدر کړي دا غاخونه خلاو وګونه به در کړي سترګې به در کړي خلګا یہ نشست کیسی ہے راہ میں تیرے ذوق کے عشق کو کیا ہوا یہ نشست کیسی ہے راہ میں تیرے ذوق کے عشق کو کیا ہوا یہ نشست کیسی ہے راہ میں تیرے ذوق کے عشق کو کیا ہوا ابھی 4 کانٹے چبھے نہیں کہ ارادے سارے بدل گئے انشاءاللہ اللہ پاکا زمونگا وعدہ دا زمونگا اقرار دے زمونگا اعتراف دے اللہ تگواشا انشاءاللہ زندگی آخر لمحات پورے با مونگ استغفر اللہ عمل نہ پریک دو عمل بکوائی مولانا اسرار سے دامت برکاتو ہم ددئی والد سے ایصال ثواب دپار ہم دا وظیفہ مدر کا ددئی والدے خاندان مشران کشران مرحومین ایصال ثواب دپار ہم اور دتا اور دد ټول حاضرین ہوتا دام دستار بندیو کا دا استغفر اللہ ددئی اجازت مات مولانا عبداللہ کرا کرو تاس ټول ته اجازت درکوم عمل بکوائی پسورا عمل بکوائی نماز نہ چھوٹے تکبیر اولا نہ ٹوٹے انشاءاللہ تر مرگا پورے با منگ دا وظیفہ نہ پرگ دو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین
مولانا اسرار صاحب عالم شو فاضل شو مدرس هم دی ناظم هم دی او د مدرسې خادم هم دی استادانو سره ملګری هم دی وفادار جانثار جاسپار زدی ته د توفه ورکوم تاسو ټولو او بچی د خدای تاسو دا وګرځي ما دا هغه منظر یاد دی صبر وکړه مولانا سمیع الحق صاحب شهید راغلی ما ورسره مولانا شاه منصور باچا صاحب راغلی او زم ورسره دغه باندې موږ بسم الله کړی و نن اختتام کېږي لګیا دی الله د مرحومینو مغفرت وکړي الله دې تاج عظیم نصیب کړي بسم الله ماشاءالله تاسو قبول کړئ الله دې مقبول الله دې قبول کړي جزاک الله ماشاءالله